خدایا پاک جاور دلته د محمود ټل نشته د څنګه ماما محمود څوک دی اما قدر ته یادوم کنه ما غاغه نو څور تا وای اغه آکاش درته یادوم جاور څوک د محمود کس دی اغه خو یو باندې ولا دی کنه څنګه یعنی جاور زه خو فکر کوم چې زما یادداشت له منځه تللی همداسې نه ده ماما زه ځم چې ډوډۍ او مایان راوړم مایان د حافظې لپاره ډېر ګټول دي وایي چې ویټامین بي دولس پکې ډېر زیات دي چا خو به ته په دې څنګه پوهېږې ماما کله چې زه په روغتون کې معاینه کوله ما ته یې ویل چې مایان ډېر خوره ډېر ګټول دي غای خانورې څه درته وایه هېڅ نام خدای وي ډېر قوي یې ماشاءالله ډېر ښه دروغ وای ماما هم شکر لري او همې فشار پورته دی دی باید ځان ډنګر کړي ځان ډنګر کایم داد په سترګو ماما جانا ښه تا ته نو څه وویل جاور ما ته ویل چې ته د څوارلس کلن ځوان غوندې نام خدا لکه د صفر کیلومتر ماشین غوندې په خیر راغلی ماما محمود دا زاینو د چا ځای دی زویا د مصطفی دی ماما ښه نو مصطفی څوک دی زما نوم خو مصطفی دی ماما ماما تا زما نوم غلط کړ په دې نړۍ کې موږ یوازې یو ماما لرو یعنې دا چې صدر باندې ګران یم ځواني مرګه ډېره باندې ګران یم ماما ښه نو بیا ځه لاړ شه ځواني مرګه او یو خدای سګرټ راته راوړه چې سګرټ وڅکاو یو بیا له قوام راته راوړه بورا دې پکې وي دوی ته بورا پکې وانه چې وې سمه ده دوی ورنه پرېز دي پرېز پرېز ماما زه خوشا کار نه لرم ولی اول ته پرېز وکړه سمه ده جاوره چې امدادم تا ته وګوري چې هغه پرېز شي پوه شوې ماما د چوهر ماما کلسور مې بيخي پول ته وو او هم داسې فشارم پول ته وو او هم داسې پول موندنه کې ډېرې ستونزې وې لزله په اړه خو یې هیڅ پوښتنه مه کوه چپ شه د ماشینو غوندې فعالیت دی همدا دی جاوره واخ واخ جاوره د ظالم بچه واخ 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 په ما هیڅ هم نه دی شوي که وایي چې درته دا اوس ثابته کړم په بې ځایه خبرو دې زما مغزمه خرابوه د چای څښلو ته راغلي یو څه لابراتوار ته خو نه یو راغلي چې څه شی راته ثابت کړي پوه شوې جاوره قدرې څه وویل قدرې را سره خفه ده ماما البته چې خفه ده جاوره زه وایم چې هغه بشارګی ولې موږ ته ټلیفون نه کوي محمود جانا دا خو تای دانه په څو روپۍ ده استغفر الله ماما ماما داسې خبرې مه کوه هیله کوه په خدای چې ماته زور راکوي اوکې زه یو څه وایم خو خیر دی کومه خبره خو نه ده جاوره خو پردي خلک ولې در پسې خبرې وکړي چې جاور بې عقل دی جاور ډېر لو دی انسان دی ښه نو محمود پیسې دې څه شوې د څه شي پیسې ماما دا خو ستا خپل ځای دی ولې دې خوله خلاصه کړې ده امدادا درته وایم بندی که جبهل ماما تا چې ما ته څه وویل ما بېرته همغسې درته وویل محمود اصاب میرا تا مخر ابا نزان لپاره پختنه نکوم ځواني مرګ دا چې په نورو په څورو په خرڅه ودا پختنه کوم اوس اقدرې ته ټلیفون کوم ابخه نه وړ ماما نن شپه له کار لرم ټلیفون او کزم ور سره وغږیږم لاس روپې ماما ټلیفون ورته او کزم ور سره وغږیږم ورته ټلیفون کوم کنه
خانو استا تو ارو پیشی مامو دا لاس تا چیر تا قدری ده ماما سر می ناسی ما او چایت چکا ما ماما می غواری چه سادا خوک غگ باوری غواری چه پخپلا در سر او غگی گی غواری چه دینی خبری در تا او کی پا چو روپای اخل چه دوم را گران خرچاوی مامو دا زوانی مرگا الو لوره قدر نو چیرتا ده ماما پدرینی می روپای اخلم پلاسی خرچاوم چه آتا می وانا وای لوره خدای ده تل جوانده یا واراما والا را لوره خانو ده جاوار سره ده و ساڑی که سنگه ده خدا البته چه خب باید سرخم بینو لاو ده ما تا ده ویل امداد تا می ویل ماما تا تا خمینه ده ویلی جاوارا قدری تا می ویل نه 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 غواړم یوه پوښتنه وکړم ښه پوه شوې خو هغه څنګه دی ښه نو کله به سره وینو زه خبر شوی یم چې جوار ځان ته یوه پیاله اوبه م نشي تودولی څه شي ته ولاړې محموده ځان ورک شه دلته مه درېږه ځه ما ځه صبر وکړه محموده یوه شېبه یعنې غواړې ووایې چې صحت دې ښه نه دی که نه لوره لوره خوزه څنګه پوشم ډاکټران مې تل لاتان داسې وایي څه پوشم زه نه پوهېږم چې جوار اوس په خپلو پښو درېدای شي ته څه وایې ماما ټېلیفون ما ته راکړه توبه خدایه توبه ته نو ولې په هره خبره باور کوې جړی نن شپه درځم چې خبره اوسې او کوفته راته پخه کړه نه مه یې پخه او ډډه مې وکړه څه غواړې چې زه چاق شم او هره شېبه ستړی شم محمودا کانو ته څه وایې غواړې څه وایې ماما په درې روپۍ اخلم او په لس روپۍ خرڅوم محموده ته نو څوک یې چې موږ سره داسې کار کوې اته ولې له موږ نه ډېره ګټه اخلې ولې نه وایې چې په درې نیمې لیرې اخلم او په پنځه لیرې باندې یې خرڅوم پنځه لیرې هم تاسو ته راوړم بې شرفه انسانه خو ماما زه مال له تاسو نه اخلم که نه زه لا په دې نه یم خبر چې تاسو هم دا کارونه کوئ څه اته له موږ نه مال نه اخلې له د انسانه زه ورک شه زه توبه توبه دا موږ نه مال نه اخلي که نه نو بیا د چا نه اخلي همدادا منډه منډه وکړی شو وایي مایان راته راوړه ما ته یې په ډوډۍ کې راوړه ځان ته یې په قاب کې جاوار با ما تا دیم پرو بیانو کس را کسا ما دا چه دیر زیاد خواندوار تاوار کی هم نوز دم ماما او اخلا تیلیفون وکا ازاد تا تیلیفون وکا باید بوشم چه دا به شرفان دی چانا مال اخلی زرور تا تیلیفون وکا چه پوشو جاوارا وخ خواهش تا بد قسمت وخ ماما دی محمود خود چندان خبره و نکڑا خدای ته وګوره چې د عزت په مخکې دا خبره ونکړې پوه شوې هغه کانونو په سروې په مرمۍ ووهلم وی وله ځواني مرګه توبه توبه ته به وایې چې ما په هغه باندې بانګ اچونه کړې مهرباني وکړئ میرمن لیلا زه پولاد علمدار رالیږلی یم ممدو مهرباني ښاغلی ممدو استاسې د لمسۍ پاره یې ما ته وویلې ته یوازې راغلی یې که نه نه لمسۍ مې دباندې په تمه دی وکیل مو راغلی دی که نه موږ یوه کورنۍ وکیل لرو مېرمنې ما نه غوښتل چې تاسې م په داسې یو موضوع کې لاس او ګریوان کړم مېرمنې خو څه وکړو اوس په دې ستونزه اخته شوی یو هر څنګه چې شي بیا هم اولاد دی هیله کوم ښاغلیه دا زما دنده ده دا چې هغه د خپل کار نه پښیمانه شوی دی زه هڅه کوم چې لږ تر لږه د مرسته در سره وکړم خدای دې تاسو ته خیر درکړي سارنوال ستاسو په تمه ده دننه لاړ شي بارون جانه
او هم داسې میرمن سارن والا غواړي چې له تاسو سره مرسته وکړي. خو څنګه چې له ما سره خبرې کوي د هغې سره مه کوئ، پوه شوې؟ سمه ده بابا. لورې، زه خو په تا باندې ډېر باور لرم. که امکان ولرې تا اول وغږېږه، سمه ده؟ ته یو ښه ځای دی او بل د ستونزو په اړه ښه پوهېږې. تاسو هېڅ اندېښنه مه کوئ. مهرباني. سوې میرمنې، همدا اوس خو دننه لاړه، ولې دومره اندېښنه لرې؟ خلاصېږي، سمه ده. انګور ته دې مه ورکوه. کومې خبرې نه پوه شوې لورې؟ غواړي چې خپله زهرات ورکړي، وروسته که د خدای رضا و که نه د ځان سره یې راوړم، سمه ده؟ بخیر اغلی عزت جانا، که نا عزیزا، اپا دی دومره پیسو بانده بیام تا دلتا دوڑه خوری داسی بلی کبی دوڑه او مار خوری کچنگ نا زموڑیم خانه سوشه خوری عزت جانا. مامودا زوانی مرگوار شه او پیالا چای رو زر کوانو. از ما داسه زاینا دیر خوخیگی چیر تا چشتمون خلق زیزه هلتا نزم کتا وای چیز استا شریکیم تا بم ده زن سر عمال تا ویسم. نه از دا کرونا نکو ما پریخی دی زیزا. کم کرونا؟ اما آغا کرونا خانواله نگوڑش نور سگرت خرچ که مونگ پارده که خپل سگرت خرچه او اونو بیا سارت یاده چه هر اخواته و گرزو زیزا. دا خو ضرور ده چه تا باید یوزل موتر که و گرزه باید پوشه چه مال ده ارزان خرچی گه او که گران دوستان ده باید ور نگه تاخلی او که دخمانان ده او لکه ده محمود خونده خورایی خونده به سمای وزنای خورایی خونده چه زمان مال نخلی هم تاسونه ده محموده. ماما ده خو نپویدم. نه وګوره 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 آن دام خبر نه دی که نه. یوه پوښتنه، د ورځې څو قوطي خرڅوی؟ د ورځې سل قوطه یا د دینم لګې سل قوطه یا سل قوطه یا اخانو سل قوطه یا څه چی دي زیزا؟ نه یعنې څه دام نو امکان لري موږ به درې روپۍ خرڅوی. درې نیمې روپۍ؟ درې نیمې روپۍ په درې نیمو روپۍ خرڅو، دا یې په لس روپۍ خرڅوی. موږ ته څه خدای دې وکړي چې زو روپۍ خرڅ کړي. عزت کاکا، زما په کتاب کې داسې یو څه نه دی لیکل شوی. څوک هم نشي کولی چې مال په قیمته خرڅ کړي. دا دولت هم وایي چې مال په قیمته مه خرڅوی. عزیزا، اوس دولت هم په دې کارونو کې کار نه لري چې مال دې په څو اخیستې او په څو یې خرڅوي. دا د ترکانو دولت دی نو څه د زیزا دولت خو نه دی که نه. زړه یې چې هر څه کوي نو د خلکو یې په څه خو زما په دولت کې چې هر څوک زما نه مال اخلي او په قیمته یې پلوري باید هغه مالیا ورکړي. زه څوک نه پرېږدم چې داسې وکړي، هېڅ کلام نه پرېږدم. همدادا په غرفو کې سګرټ یا قطۍ په څو دی او وایه که نه. ماما، زما نه جواهر ماما ډېر ښه پوهېږي. امدادا، ماما دې دا کار پرېښی دی، اوس نو دا کارونه نه کوي زویه. د ماما نه دې د غره د سر د هوا په اړه پوښتنه وکړه. په څو یې خرڅوي جواره؟ په شل روپۍ خرڅوي ماما. په شل روپۍ؟ ها څه هغه خو خو دا نو څه شی دي؟ دکانداران دي یا که غله دي او یا دا چې عادت یې دی؟ څنګه کولی شي چې زما د درېو لیرو مال په شلو لیرو خرڅ کړي؟ ها کله چې ته د دې هر څه په اړه خبر وې جواره، بیا ولې د هغه ماته ونه وویل؟ ماما، ته ماته اجازه نه راکوې چې د خوانه د لرې لاړ شم؟ نو ځکه وړې وایي څو ورځې کېږي هلته نه یې تللی، نو ځکه دا خبره نه کوې؟
زه هیڅ هم نه وایم ماما. خدای ته وګوره عزت کاکا ته مې څه ونه وایې. خبره مې رانه هېره شوه. د جوار نه خو دې یوه پوښتنه هم ونه کړله. دا ولې جواره څه در باندې شوي خیرت خو ده؟ فشار مې ډېر ښکته دی. ماما مې هم دا خبره کوله. واخ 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 جواره ستا دا قسمت څومره بد دی. خیر دی مه خفه کېږه خله خیره هر څه به ښه شي. زه دا چې ته په دوو درې روپیو باندې فکر کوې که نه هغه غواړم یو بله خبره هم درته وکړم سمه ده؟ موږ په نیم بازار باندې حاکمیت لرو پوه شوې؟ نو پاتې نیم د چا په لاس کې دی؟ په پاتې نیم باندې ته حاکمیت لرې که څنګه؟ داسې خلک دي چې هغوی ته لاس ور وړل هېڅ امکان نه لري. توبه خدایه توبه. ولې چې لاس ور وړې تخنیکي ستونزې پکې پیدا کړي. دا څوک دي؟ وګورې عزت کاکا دې همدا اوس نه درته وایم. زه غواړم د هغوی خوا ته ورشم پوه شوې؟ د سلونه پنځه دېرش سلنه مې ور نه اخلم بیا به یې وګورې. پام کوه چې ته چاته څه ونه وایې سمه ده که نه نو تخنیکي ستونزې درته پیدا کوم. ته د هغوی کارونه یو طرفه که سمه ده بیا پنځوس فیصده زه تاته درکوم. ماما ماما ته سمل دا پکه مرچا مرزاس سوای سا شای غواره چرتا سا وقت چه درشم تا چرتا زی مامتی ایس کما خبره نداره ایسا ستا دفتر تا درزو سمده تا سال پرد سرگوری ها آخانو سمده عبدالهای تر اثر رش ولی غوخته رئیسا ده بیلوت واشون که باید پیداش دا یا پلان ده رئیسا دست یا پلان امکان لری هم تره موتر تیار که اوسنا زم در سر ازم رو را سمدر ازا تو پدی سازمان که کل شامل شوی؟ پا پینزلس کلنه که شامل شو پا زور او که پا خپل اخواخه شامل شوی پا خپل اخواخه می ولی؟ کلا چه پوشم دولت می لخپل هیواد والو سر ظلم کبی بیا می ده هغوی پر زد و اسلا وخستا بیازم ده هغوی پر زد و جنگیدم نو پا سازمان که می روز نولیده میر منی پا جگره که ده گردون وکاو که نه نای ده کده میر منی لطانه می پختنه نده کدی ده غینه می پختنه بکده ده زنده دفاع لپاره می واسلا وخستا نه ده دل لپاره چه چاته زیان ورسم او چوک لمنز ویسم پا کم عملیاتو که دی گردون کرائی؟ خیرات خدای ممدوح بابا تو دلتا سکه ویچی نستی؟ یا و کورانه استون زدن و زکه زمن سازمان دوا کسو ده قضیه ده سر رو لپار دل تراغله یم نه سازمان تختی دلی دی خیلی کری دی خو کم کستان چه بجرده که کار کبی ده نور زوانانو فکرونه خراب کری دی هاگوی فکر کبی چه کسوب که ما نشی کنا نو هاگوی بابا بکل شی خو دولت داسی وایی چه که فاملیاتو که لاس نلری خوشی دی شی رښتیا وایې ستا لمسی په دې کارونو کې لاس لري که نه نو ځکه په دې خبره پوهېږې نو سیا بېرته راکه زما د یاده وتلي وو چې ستا لمسی دی همداسې نه ده ممدو بابا هو زما لمسی دی ته دې اتفاق ته وګوره یعنې دا چې ستا د لمسی لپاره راغلی یم همداسې نه ده دا نجلۍ ملګرې ده که نه زما د لمسۍ سره مو څه کار دی زموږ کسانو وویل چې هغوی دلته دي نو ځکه پوه شوم راغلو چې یو ځل ورنه پوښتنه وکړو چې د هغوی بیان واخلو هر څه چې وایې نو وی وایې د خپل حد نه مه تېرېږه پوه شوې ما اوریدلی چې ته د پولاد علمدار سره د یوه دیګ نه ډوډۍ خورې او ورسره ناسته ولاړه حمله لرې که نه سم دی اورېدلی
دی هغه سره مو تجارت پیل کړی دی که څنګه؟ همداسې ده. ممدو بابا، زه غواړم د هر چا سره ښه راوغږېږم. ته هم همداسې، او د پولا دلم در سره دی. تجارت خود په ځای پرېږده، که سلام هم ورته واچوې که نه نو د خپل مسی نه دی، د تل لپاره لاس پرې مینځه. ته څوک یې چې ما ته دا خبرې کوې او راته ګواښ کوې؟ زه دولت یم، زه داسې یو څوک یم چې یو څو شېبې وروسته ستا لمسی او همدارنګه د هغه ملګري د څېړنو لپاره وړم. دوی دواړه دې همدلته په تمه اوسي. مېرمن څارنوالۍ، ډېره بښنه غواړم. مهرباني به کوي. هغه کومه دوسیه چې تاسې غوښتې وه که نه، هغه مې راوړه. اړتیا نه وه چې تاسې زحمت وباسئ ښاغلیه. نیکه یې زما ملګری دی، نو ما وغوښتل چې زه یې څېړنه وکړم. ښه نو حالت یې اوس څنګه دی؟ څنګه چې ښار یې په عملیاتو کې ګډون نه دی کړی مېرمنې، یوازې دی سازمان او ځینو ارګانونو سره پاړې ککې و. مېرمنې، که ستاسې اجازه وي که نه، نو زه به ورنه معلومات ترلاسه کوم. وروسته هم چې هر څه ته اړتیا شوه بیا به پرېکړه وکړو. هرومرو، ولې نه؟ خو د یو څو وخت لپاره دې ستاسې مېلمانه یي. په ډېرې مهربانۍ به ورنه مېلمه پالنه وکړه مېرمنې، که کوم امر وي راته ووایئ. نه، ډېره زیاته مننه کوم. دوی زموږ مېلمانه دي، پوه شوئ؟ موټر ته یې بیسئ. زم دی ممدو بابا سره لږې خبرې کوم، زم بیا درځم. سمه ده. هلکانو، نیکه یې زما ملګری دی، ښه؟ اندېښنه مه کوئ. تاسو لاړ شئ، زه درځم، اندېښنه مه کوئ. له تا نه مې یوه اسانه پوښتنه وکړه، دومره خو هم سخته نه وه. ته ولې داسې یو څه غواړې امساله؟ زه د پولاد علمدار سره ډېرې شخصي دښمنیګانې لرم. تاسې هم په ځان مه اخلئ. ښاغلی ممدو، د هغوی نه پلټنه کوي، بېرته یې رابلې، اندېښنه مه کوئ. ښاغلی ونسل به هم له هغوی سره یي. ډېره مننه کوم. زه هم ورته وایم چې زما لمسی شکنجه کوئ. ممدو بابا، ته زما نه ډېر په دې کارونو پوهېږې، همداسې نه ده؟ دولت ستا په خبرو باور لري، او که زما په اسنادو باندې باور لري. که ته اوس هغه زما نه واخلې که نه، خو په راتلونکي کې به د هغه په خلاف داسې دوسیه جوړه کړم چې هېڅکله به یې هم څېره ونه ګورې. چې ته شخصي دښمني لرې، نو بیا له ما نه څه غواړې؟ د لمسۍ نه مې څه غواړې؟ په دې اړه فکر وکړه چې تصمیم دې ونیوه، بیا راشه. زما دفتر خو دې لیدلی دی که نه؟ د پولاد علمدار پخوانی ځای همالته زما دفتر دی. زر دې تصمیم ونیسه چې خپل مسای دی صحیح او سلامت وګورې. سمه ده، پرېکړه دې ونیسه. نه اوس نه، تا هم دلته په تمه اوسه.
د پست خاين انسان د سازمان د نوم په ګټه اخیستو سره په تا باندې بریت کړای دی چې د بیلو د مارک لامل وګرځیده. بیلوت باندې تا ډاس کړای و د دې امر چادر کړای و چادر تا امر در کړای و اوس جان کوم اوس جان دغه چې د اوس مې مخ کې ولاړ دی اوس جان دا سړی څه وایي ورورا زه دا هیڅ نه پېژنم ستا په نوم څنګه پوهېږي کله چې زه د زیزا د غچ اخیستو لپاره دلته راغلی وم کیدای شي هغه وخت به یې لیدلی یم. تا اوس جان چېرته لیدلی و؟ زه اوس جان ډېر ښه پېژنم. هغه ما ته امر کړی و چې تا ووژنم. دا واخله څېړنه به ورنه وکړو. سمه ده دومره م نوښه درسره نه کوم. دا زما کار دی پوه شوې؟ نه غواړم چې تاته یې په ډالۍ کې درکړم. اوس خو پوه شوې چې دا زما کار نه و؟ که نه بس نو دا قضیه همدلته پای ته ورسېده. زما لپاره دا موضوع خلاصه شوه. خو زما او ستا مسله بېله ده او دښمني مو بېله ده. زه په دې نړۍ کې ډېر دښمنان لرم. ته موسه ما ته هېڅ توپیر نه کوي. وروره ولې دې هغه ووژه؟ پرېښی به دې وه چې پوښتنه مو ترې کړې وای. دا کارم په ما وشو. پتا ولې وشي اوس جانه؟ دا ښکاره ده چې یو څوک غواړي لاله وژغوري او بل څوک برباد کړي. دا ته څه کوې ښاغلی تنجه؟ دا عدد د مدیریت نوښته راته پاته شوی دی. هرې خوا ته مکروب په نظر راځي. رښتیا وایې والا رښتیا. څه وخت به له خیره ما له دې ناروغۍ نه وژغوري ښاغلیه؟ د روغتون کارو خو زه لیونی کړی یم. یو ځل دا کار الکو بیا به ګورو. فکر وکړه چې دا کار وشو. څنګه یې شرافت وروره؟ ښه یې؟ ژوند په خیر تېرېږي؟ ماشومان دیم ښه دي؟ مهرباني وکړئ مهرباني راځئ دننه راځئ. دا شرافت خان دی زما ملګری. زه دې په یاد یم شرافت جانه. تونجای کانتارجي شرافت جانه که په کور کې کوم سپی او یا پیشوی کوم بل ځای ته ولېږه ځکه چې زه له میکروبونه ډېره کرکه کوم. خیرت خو دی ښاغلی تونچای. خیرت دی خیرت دی. د خیر یو کار لپاره راغلی یو. په خیر راغلی پلار جانه. تا کاکانو څوک دی؟ ورشه زوی جانه مور ته دې ووایه چې میلمنو ته چای راوړي. سمه ده. شرافت جانه موږ ځکه دلته راغلی یو چې تا ته مو تل د یو ورور په سترګه کتلی دي. دا چې تا په کوم اندازه خپلو خلکو او وطن ته خدمت کړی دی موږ په دې هر څه خبر یو. ځکه په اولاد لمدار وغوښتل چې ستا په څېر صادق او وفادار انسان سره وپېژنې نو ځکه خپله دلته راغی ښاغلیه. ژوندی اوسې ډېره زیاته مننه. ډېره بخښنه غواړم دا چې تاسې مې نارامه کړی. استغفر الله. راته ووایي څه خبره ده؟ مونږ خبر شوي یو چې تاسې هیڅکله هم حرام نه دي خوړلي. دا خو رښتیا ده. د نشه یي توکو په کار کې داسې یو کار ته خو هېڅ کارکوونکي ته مې اجازه نه ورکوم. خو داسې کثافات په هره اداره کې شته همداسې نه ده پولاده. نو له نن نه ټول ګمرکونه نظارت کړه. پوهېږي چې تاسې هېڅکله هم داسې کار نه کوئ خو هغوی غواړي چې تاسو بې لارې کې ښاغلی یعنې تاسو ته رشوت درکړي. هغومره جرات هم نشي کولی. زه غواړم چې هغوی هم دا جرات وکړي. په مقصد مو پوه نه شوم. تاسې ما پېژنئ چې زه څوک یم؟ پېژنم دې. هغه کوم خدمات چې دې ترسره کړي دغه نه خبر یم. د نشه یي توکو موضوع حساسه ده پوهېږې. خو زه غواړم چې دا ځل دوی ټولو ته یو درس ورکړم.
ده هم دل پاره تاسه نخوالم چه یوزل ده غوی مالونه پریگ ده گمرک نتیرش شرف جانه تو به هیچ کارم نکوی ها غوی در تا ده پیسو ولندیز کوی تا تا با دیری پیسی در که خو اتم ده غوی ولندیز ومنه نور کاری بیا پا مک پوری آره لری کز استاس ولندیز هم ونه منم بیای هم پا ما بندی قبلوی نوزه پا ده بندی ریر خپو هیگم زکا چه تاسه زماغون ده هم ده هوا تا خدمات کوی خو بیا هم که زی اوزل دیو غوی خبره و منم زما شا بیا نپریدی زی زمانت سر کم دیره بکنه غوارم خو زی دا کار نشم کولی زی هاگوی تا وقت نوار کوم خاغلی دا چه تاسو مو خپل کار تا دوم را صادقه ایزا دیر خوشحاله شو دولت ستا پسیر خلکو تارتیا لری عبدالحی زا غوارم دا خاقل شرفت زوی پا خپل سازمان که وروزم دا رتلون که لپاره تاسو غواری تا وی زا پونشوم زا لطاسی او سا غوارم خو تاسی ما سرم رست نکوی نو زا مجبوره ایم چه زنی نور کارو نوکم خاقلی عبدالحی خوشکی ورینداره خیر دی تو خوشرافت پوی که کنه لطاسو نسو شای نغوالو مکم غلط کار نکو تا حس زید که بی تو ولی نپوهیگی مغوالو چه دا کوکنار پزای غنم وکرو پوش بی سو بکره ایسا زم هیس نپوی کم افسر و بگرو چه دا سڑه سکه مجاله زویا مجاله گرانه تو پده لگو مرکی گورا خپل دولتا خدمت که بی گورا تم رخ کار که بی ما پا چلویش کلا نیکی شروع وکلا وز پیشی مانه مرجانی یو سخو بکر کنه شرافتا هر سی چوبایی بیکا خوز ما زوی بیر ترابالا هیل که با آرام اوسا زایی ده وطیفه پکیستا که نیم پوشوی خوارم چه زویمی بیرتا روال شرافتا چپشا خوشم بگی چپشا زویا چپشا کنا نرچنا او رو را که کم سوچ نیست آرام اوزا اینو زمان کم خوشم بگی زادی کشنیان رو برم تکاول لکم خوشم بگی کنا اوستر خیاد شو لاول نبده دا کار نکو ما فکر رو که که دیشی وای چی صبر بکه هر کار چی وای تمام مام هم دا فکر که پر اختیام طول ما شما دوم را خواگه نوی ده کچنی مکروب خو زما صبر خراب کردی چپشا والکا چپشا مکروبا چپشا تونجای چپشا یو ما شوم تا مکروبا یا تو رای دم مغزر خراب کرد خاقل ادیر که فکر موکو پا خدای که آلی نوی زبای اتسو مده نورم پر افتم که تیر کم بلر جانا جوانده او سی زویا، زی نسکم تو شبی ورستا رئیسی برا رسیگی ممدو بابا زما سلام ورتوایا زلک ورستا بیارا زمو اسم زم زویا ککو مهم خبر دانو، خیر دی تلیفون ورتا وکی نه نه منه نه جوانده او سی خوشم میگی هر چه غواړی در ته وایم یې خو هیله کوم میرمن مې خوشی کوی په سازمان کې چې د هر چا نوم وایی زه درته اخلم ښاغلیا هیله کوم هغه خوشی کوی په سازمان د دل اصلانده دی لعنتي دا ته راته څه وایې ها خوشی کوی آزاد برانه
که سر آتا که پرده دیر وقت داره که ده میرمن در نخوش شوا نولو من دردی آزاد تن نباید زمان مخی مراشی که یو سات که او بینم این پدران که پاتوی لطان ساتا نکم پوشوی کاغلیا پرته د حیدر شاه بندر نه نو ټول بندرونه د نظارت لاندې دي زموږ د کاروبار شریکان وایي چې پام کوي هیڅ معلوم بندر ته را نه وړئ ځکه چې هیڅ وضعیت ښه نه دی ښاغلیا آخا نو څه شوي دي ښاغلیا موږ نسو کولی د حیدر پاچا بندر ته ورننوځو د همدې لپاره پولاد علمدار هلته پولیس نه دي لیږلي ښاغلیا که لږ صبر وکړو نو ښه به وي ته څه وایې الهانه ښاغلیا پرېږدو یې چې لږ وضعیت ښه شي بیا به مال ولېږدو تر هغو به په تمه ورته کینو څنګه مونږ په ډېرو بدو شرایطو کې مال تېر کړی ولې اوس یې نشو کولی دا مال ارومرو لېږو تر څو پولاد علمدار هم په خپل حد باندې پوه شي حیدر پادشاه په پیسو کې ډوب کوي ښاغلیا هغه یې وره پویم رشوت نه خوري کیدای شي په خوړلو به یې نه پوهېږي الهانه ورزده ای که چه تلی وخری کنه پس سرگو خاقلی خاقلی من دور اغلی غوڑی لیت از سره و گوری رادشی مهربانی وکا کاغل ممدو مهربانی وکا زستاسو خبری منو منسالا پولا ته دې وویل که نه چې نور نه غواړې ورسره کار وکړې ورته یې وایم خو ته زما لمسی را خوشې که ته د باور وړ انسان یې پوه شوې وعده خلافي به نه کوې سمه ده وروره د موټر لمبر پلیټ پته یې هم لیکل شوې ده ایسو وای کله چې د یوې خبرې نه خبر ونه اوسې باید د ګیډې نه مه کوه خانو دا خبره د څومره ریښتیا ده او څومره دروغ ده وروره که دروغ وکنه بیا زما غاړه او ستا چاقو هر څه چې کوې بیکه ایسو دننه پکې څو کیلو دي دومره نو زما غوږونه تیز نه دي نن سهار دې غوږونه نه دي پاک کړي که څنګه له کومه پوه شم چې څو کیلو دي کله مې چې وتلل بیا ټلیفون کوم که غوږونه دې وانه اورېدل نو ټلیفون دې روښانه پرېږده ستا لار دې م خلاصه دي مدیر صاحب وخت لرې مهرباني وکړه رستمه راځه څه حال لرې څه خبرې دي رستمه اخی مدیر صاحب تاسو څنګه یې رخصتي مو څنګه تېره شوه ښه تېره شوه هېڅ پوه نه شوم چې څنګه تېره شوه پوهېږې خپل کلي ته تللی وم خو مور مې ډېره ناروغه وه هغه هم باید روغتون ته یوسم نو دومره پیسې راسره نه وي خو غواړم چې له بانک نه پور واخلم بانک نه ولې پور اخلئ تاسو څه وایې مونږ کومې ورځ ته په درد خورو مدیر صاحب زه تاسو ته پور درکوم سمه ده خلک بیا خبرې کوي رستم ته به وایې چې خلک دې نه پېژني یو بل کار هم دی که هغه وشي نو تر کډه وسیانو به هم بس وي خو په ویلو یې ډېر ډارېږم مدیر صاحب د څه شي کار هیله کوم رحم وکئ تاسو هېڅ انصاف نه لرئ مونږ باندې رحم وکئ د خدای لپاره خوښه مې که بارانه هېڅ به هم درباندې نه کېږي زما په مخ کې به په تا هېڅ هم ونه شي پوه شي
تاسو څه کوئ؟ کوم دین او کتاب نه لرئ؟ خدای دې سزا درکړي. انجلۍ را کښته کړئ. لمسی دې له ځان سره بوځه، خو انجلۍ زندان ته وړل کېږي. سمه ده، بریا آرام اوسه. له تا سره خو داسې نه وم غږېدلی. انجلۍ ترې بېله کړئ، بلې کوټې ته یې ولېږئ. که ته دې د خپلې ژمنې سره وفا ونه کړې، نو انجلۍ به سازمان ته وسپارل شي. نور دې خپله پرېکړه ونیسه. لور به مې هم راخوشې کوې، پوه شوې؟ ښاغلی ممدو، ته د خپل مسای بوزه، د نجلۍ کار اسانه دی. ته په ما باور وکړه او زه به یې په تا وکړم، بیا نه زه او ته سره جوړېږو. مهرباني وکړئ. څه خبره ده ابراهیم؟ له تاسو نه غواړم چې زما لور له دندې نه وباسئ. ولې؟ پری دلته کومه ستونزه لري که څنګه؟ نه، هیڅ کومه ستونزه نه لري. زما خبره نه منې، تاسو ورته ووایئ. خو زه د پولاد علمدار سره د لرګیو په تجارت کې شریک شوی یم. زه غواړم چې وروسته له دې لور مې له ما سره په یوه شرکت کې کار وکړي. زه نه غواړم چې له نورو سره کار وکړي. په دې اړه د پری سره غږېدلی چې هغه څه نظر لري؟ ښاغلی داوته، آیا کوم وخت شوی چې لور دې ستا کومه خبره ومني چې زما لور یې ونه مني؟ که تاسې هغه له دندې وباسئ که نه، نو مجبوره ده له ما سره کار وکړي، پوه شوئ؟ که تاسې زما لور د کار نه ونه باسئ، بیا زه خپله پوهېږم. خو بیا تاسو زما نه کوم شکایت ونه لرئ؟ نه، دې کار ته هېڅ اړتیا نشته. ما ته اجازه راکړه چې یو ځل ورسره وغږېږم چې هغه څه وایي. نه، همدا اوس یې تاسو زما په مخه کې له دندې نه وباسئ تر څو خپله نوې دندې ته لاړه شي، پوه شوئ؟ ابراهیمه، پری د بندر د کارونو لپاره نه ده جوړه شوې. زه پوهېږم چې هغه ستا لور ده، خو ته یې په زوره مه وړه. نه ښاغلی داوته، هغه بالکل په بندرونو کې د کار کولو لپاره جوړه شوې ده، پوه شوې؟ او باید هلته کار وکړي. لورې میرمن پری خو را ولېږه. پری نه ښاغلی داوته، پری جانه. مدیر صاحب دا پته ده روستامه په کانتینر کې څه دي؟ دا پوښتنه نومه کوم مدیر صاحب، او نن په دې اړه زه درته څه وایم. ته په ما باندې باور نه لرې که څنګه روستامه؟ دا نو څه ډول خبره کوي مدیر صاحب؟ زه به نو ستاسو په اجازه اوس لاړ شم. بله ښاغلی تونجای. ښاغلیه، د بندر کار خلاص دی، مال د هغه ځای را وباسو. صبر وکړه الهان جانه، یو ځل خو زموږ دا پلان عملي شي. خبره ده وروره. وروره مال متر لاسه که بله.
سامادم لاره یې در اولې د ښاغلیه ښه نو اوس به ورشو چې خپل مال په بیړۍ کې بار کو الهانه دیده کار نور خلاص دیده مخامخ لارشا